خبره مې دا کوله چې بس ملګري دي وختي چې مې څنګه وایو چې هسې وزګار مه کښېنه څه کار کوه مستي کوه خمار کوه نو موسم داسې دی چې یاره هغه خلک په مستۍ کې دي په موج کې دي تاسو له هم دا بلنه در کومه چې دا په شرنګل نه په 15 کیلومتره فاصله باندې به پرتی او تاسو به راشئ خو چې کله تاسو راځئ نو یو خو دا نه چې بوټان مضبوط لګوئ او بل دا چې د خوراک څښاک سامان ځان سره ضرور راوړئ. غزال صاحب خو ماشاءالله ډېر ښایسته خبرې وکړې د علاقې خوبصورتۍ باره کې واقعي چې ډېر ښایسته ځای دی ډېر مزېدار ځای دی اوبه ښایسته دي ونې ښایسته دي ځای ښایسته دی او صرف د روډ مسله ده نو چونکې موږ خو ټور دپاره راغلي چکر دپاره نو اوس به موږ چې کوم دی خپل خوږ ملګري چې هغې ښایسته اواز دی ارشاد صاحب ته دعوت وکړو چې هغې یو ښایسته غزل زموږ د مخې وړاندې کړي. ارشاد صاحب چونکې کشوري ته هم چکر را لګولی دی نو د رفیق یوسفزۍ پویټري ده او سپیشلی زموږ د کلي دپاره چې کومه دی په دې ټیم کې دا ډېره موضوع ده او زه غواړم چې دا تاسو به تر خوښه دی ده که نه ای خار نه په هر حال ښه دی ژوند خو کلیوال ښه دی او بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی او خار نه په هر حال ښه دی ژوند خو کلیوال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی. شعر چې کوم کریم صاحب تړالی دی چې ګل چې پرې جوړ شوی دی راکړه یو رومال ښه دی ما پکې ټالی کړه لږ ستا د زلفو ټال ښه دی او خار نه په هر حال ښه دی ژوند خو کلیوال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی ای ورور چې د ورور بد شي کور کې یو دیوال ښه دی ژوند کې تغیر ښه وي هجر هم وصال ښه دی ای خار نه په هر حال ښه دی ژوند خو کلیوال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی ای سبد جانان وایم نشته یې مثال ښه دی ما وې زړه به روغ نشي شکر دی فی الحال ښه دی ای خار نه په هر حال ښه دی ژوند خو کلیوال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی مخکې عبادت کړه رستو پسې سوال ښه دی خوښ مې د رفیق غزل شعر کې دا خیال ښه دی او خار نه په هر حال ښه دی ژوند خو کلیوال ښه دی بیا به له نظر راشي مخ باندې د خال ښه دی بیا به له نظر راشي. جی مننه ډیره شکریہ. اب میں سمجھا تیری رخسار پہ دل کا مطلب اب میں سمجھا تیری رخسار پہ دل کا مطلب دولت حسن پہ دربان بٹھا رکھا ہے.